د ولسمشر غنی لخوا د بې وزله او بې وزګار افغانانو ته تازه او زبردست زیری. د نانوایانو له لارې مستحقینو ته د ډوډۍ ویش نن پیلیږي. افغان حکومت هغه کورنیو ته چې د کرونا وایروس او قرنطین پر مهال اقتصادي وضعیت ناسم دی، نن رسمن د نانوایانو له لارې د ډوډۍ ویش پیلوي. ولسمشر غنی په یوه ویډیو پیغام کې ویلي، ټولو ادارو ته یې لارښوونه کړې چې د ډوډۍ ویش دغه برنامه سر له ننه له کابله پیل کړي. اقتصادي حالت ته په کتو چې د کرونا وبا له امله زموږ هیواد ورسره مخامخ دی، نن مې ټولو حکومتي ادارو ته لارښوونه وکړه چې د نانوایانو له لارې د وچې ډوډۍ ویش برنامه پیل کړي. پیغام کې ولسمشر ویلي په پام کې ده چې دغه برنامه د همدې اونۍ تر پایه پورې هرات، مزار شریف، کندهار، کندوز او جلال آباد ښارونو کې هم پیل شي او ورپسې به ډېر ژر ټول ولایتونه له دغو مرستو څخه مستفید او برخمن شي. ولسمشر غنی همداراز له علماو، ښاروالانو، ګذر وکیلانو، قومي مشرانو، مدني بنسټونو او با نفوذه شخصیتونو څخه غوښتي چې د اړمنو او بېوزلو د لیست برابرولو او مستحقینو ته د ډوډۍ په ویش کې له دولت سره همکاري وکړي او بېوزلان ترې برخمن شي.